امیر معاویه رضی الله عنه چته عبادت نه پرېخې د تهجد یې نه پرېخې تهجد به کول او چې کوم انسان تهجد کوي دا جنتی انسان دی الله پاک به جنت ته بوځي. یو شپه چې اوس راپاڅېد د سار سبا راختلی و تهجد ته پاتې شو ټوله ورځ امیر معاویه رضی الله عنه الله پاک ته وژړل الله ته جړاګانې وکړې چې یا الله ما نه تهجد پاتې شو الله ما نه تهجد پاتې شو نفل یې وکړه الله دا په تهجدو کې حساب کې جړاګانې کولې. په دویمه شپه ودرې بیا جهاد بیا کوو اکثر به ستړی بیا ودرې چې ودرې په دې کې یو سړی راغی د خپې نه وړه او پاسه تهجد د نه قضا کېږي. امیر معاویه صاحب خو راپاسې دغه ته وایي ته څوک یې چې زه دې راپاسولم بل زما ځای ته څنګه راغلی دومره زړور چې زما کور ته راغلی او زما ځای ته راغلی او ورته وایي ما خو د سره څه بد نه دی کړی خو تهجد له مې پاسول کلک یې نیولې دی وایي دا درنه تپوس کوم چې زما ځای ته څنګه راغلی او یې څوک او زه تهجد له څنګه پاسولم وایي یا په تاسو کې چې تا چې بدنام کړی دی زه مغه یم وی موږ څوک بدنام کړی دی ابلیس و ابلیس هم کړ وی ښه ابلیس خو خلک په غفلت کې واقع کوي هغه تهجد له څوک نه پاسوي هغه غفلت کې خلک اچوي تا تهجد له زه څنګه پاسولم وی بد دا خبرې مبرې پرېږده باسونه مه کوه خو تهجد له مې راپاسه وکړه وی داسې د کوم ځای پرېږده مل به وی او ورته وی وعده ده چې ال درته ویم بیا به مې پرېږدې وی بلکل دې پرېږدم ورته وایي چې پرون درنه تهجد پاتې شو د شپې نو دروازې د نفل وکړه الله ته د جړاګانې کولې چې الله دا په تهجدو کې حساب کو ټوله ورځ د الله ته وژړل د الله عاجزي خوښه ده نو په هغې تهجدو د دومره درجې نه اوچتې دی لکه په هغې جړګانو چې د څومره درجې اوچتې شوي چې سوچ مې وکړه که نن ته تهجد پاتې شو ټوله ورځ به بیا جاړي دا خو ته بیا بلا درجې به حاصلې کې ما وی راشه تهجد له بیا پاسومه په دې ورته دومره مرتبه نه اوچتېږي چې په جړاګانو څومره اوچتېږي.